بس ګوجر الله دې په خپل تور و چې زستا په گاوان کې په مسافرې کې پروت یم او ته په ډډه باندې نه اوړې او سر چي نه خو دې دې مې خو چې کچې دا کاروبار دې ټپ شي چې تاسو د ګل مسلمان غم نشته زمنګ بلاره کې کور دې زدا غریب روزي سره پاتې کیم خو تاسو ظالم کې د انصاف نشته ری چې ست پروانه بوتل د کوی راډه کې او الته پری دې چې لکه دا سم طرف نه دغه وړه غونت تخپه ده نه دا انصاف تا کې شته ست د جمعه چې کم دین محراب من کندې کندې کو دا جمیل تکو خودت زمکه خوازی خودت نخوازی کنه نو ظالم جمعه منش که تنه نما خام منش که تنه دا جمعه تا خلق و لساس کرده ده او نه دغل تا دعوت راکی چه در شو دعوت راکی منگی قبول کس وڑا زیاده وکی تشی بینده خرو او دغا سو تاوی باتی میانو خلم پخشوی ده نو پای بچه شکل واری مسته بچه شکل واری او سوچه واری و لازیم دیزه که چه کمزوری مخصوصه و موترور زی نو سلیان برابر که گینی سو انشاءالله ضرور استا مینه ده استا خلوص ده او منگا چه کم ده منگ زمیر ملامتا که چه استا ده سوال جواب منگا اگنور کو نو انشاءالله چه زبا منگ بماهام بس منز چه سنگ دلتا وکو منگ بستا زیکی عزیر و بس کار پیکا بس مختصر شان بزا سی نرائی نیم کلو ریجی ما رو خب منگ با کسانی نیم کلو چه ریجی بزا سی و دکرت با مئی وکی او بس یو وړو کې شان چیکن بس ای یاد څه وکړه که دغه تاسو نه کوټل ته لاړ شو بچ څنګه دغه خیمه ته وایې کنه نو هغه شان به وکړي کوم د تاسو نه صحیح ده.